الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم صدق الله العظيم قال الله تعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ډیر قابل قدر ډیرو غیرتمند مسلمانانو حاضرینو سامعینو تیر جمعه مونږه د حضرت لقمان رحمه الله چې کوم خپل زوی ته نصیحتونه کړیو هغه نصیحتونه لس نصیحتونه مونږ د هغې ابتدا څو ضروري خبرې ذکر کړې وې حضرت لقمان علیه السلام خپل زوی ته کومې خبرې کړې وې الله رب العزت ته ډېرې زیاتې خوښې شوي دي او هغه خبرې الله رب العزت د امت محمدی د پاره د قران یو حصہ وګرځولا بعض خبرې داسې دي چې هغه په انسانانو کې د انبیاء علیه السلام نه بغیر
عام یو امتی څه خبرې اترې کړي الله بعض وخت کې هغه د قرآن حصه ګرځولي لکه موږ چې سورت یاسین کې تلاوت کو د حبیب نجار یو صاحب دی قوم ته د انبیاء د مرګرتیا دعوت قوم ته ورکړی دی قوم شهید کو په وخلو باندې حکومت په آخره کې آخري کلمات دادي سایوزی او قوم ته یې قوم تاسو دی نیکانو خلقو د دې پیغمبرانو دا اسلام طرف ته تاسو دعوت درکې د الله وحدانیت ته تاسو دعوت درکې د دوی دا خبره ومنه او ما ته چې کوم مقام الله راک کاش چې تاسو دا مقام لیدې علماء کرام ذکر کوي صرف په مرګرتیا الله جنت ورکړي دی دا غرانګي د حضرت سلیمان علیه السلام تخت په هوا کې روان دی خپل مرګري وزرا و سری دی الله حضرت سلیمان علیه السلام ته لوی مقام ورکړو او داسې بادشاہي ورکړو چې نه مخکې چاته ورکړو نه به آینده ورکړي په هواګانو په جناتو په چرن پرن پر هر څه باندې بادشاہي الله ورکړو یو میږي خپل قوم میږیانو ته یو خبره کوي چې تاسو خپلو سوړو ته نه نوځئ په ځمکه کې چې کوم سوري دي د میږیانو کورونه دي هغې ته نه نوځئ د سلیمان علیه السلام فوج او لښکر را روان دی هسې نه خوب مونه کې مړه مونه کې د خپې د لاندې الله ته دغه خبره خوښه راغلې ده او علماء کرام ذکر کوي دا ولې د بل خیرخواهي د الله په نظر کې ډېر لوی مقام لري دا د افسوس خبره دا ده په نن دور کې که چاته د خیرخواهۍ خبره کې پلار زوی ته وایي د زوی پلار دشمن دی که لور ته مور لګیا ده د خیرخواهۍ خبره ورته کوي مور یې په سترګو بده لګي که خور ته رور لګیا دی سمه خبره ورته کوي نو د خور خپل رور دشمن دی او که خاوند ته ښځه څه د خیرخواهۍ خبره کوي یا ښځې ته خاوند د خیرخواهۍ خبره کوي د یو بل دشمنان دي تر دې پورې په معاشره کې یو مشر راپاسي او خپل کشر ته د کلي د ولس یو ماشوم ته یو ځوان ته یو کشر ته سمه خبره کوي او سمه ښکار طرف ته رابلي د یو غلط کار نه منع کولو کوشش کوي دا هغه کشر دغه مشر بدي که هغه عالم دی او که غیر عالم دی په ځای د دې چې موږ خبره ومنو الټه دغه سره خفګان جوړ کړو محترمو دا بعضې خبرې الله رب العزت د قرآن حصه ګرځولې ده نو حضرت لقمان رحمه الله چې مفسرینو ذکر کړي دا پیغمبر نه و بلکې ناصح هم حکیم هم ما تیر جمعه ویلو حکیم نه مراد د حکمت خبرې به کولې ښکلې پخې او درنې خبرې به کولې فضول خبرې نه دي کړې تیر جمعه په دې باندې ته مختصر خبره کړې وه خپل بچي ته وایي یا بنیا اے بچیا لا تشرک بالله
لومبه خبره مونږ تیر جمعه ویلو چې هغه د عقیدې سره تعلق ساتي. لومبه کوم نصیحت وته کوي، کوم واعظ وته کوي، لومبه د شرک نه بچ کوي. صحیح عقیده د ټولو نه اهم ده. که انسان ټول عمر بغیر د نیکو اعمالو نه تیر کی، د ګناه په وجه باندې که انسان جهنم ته لاړ شي، مسلمان لاړ بشي، خو یو وخت نه یو وخت په دې جنت ته دوباره الله پاک را بوزي. هغه مسلمان چې صرف کلمه ویلې ده، نه مونځ کوي، نه روژه نیسي، نه زکات ورکوي، په دې نه کولو خو به ته سزا میلاویږي. هم د الله خوښه د بعضې وخت کې الله د اعلان د معافی وکړي، الله دې مونږ ټول بغیر حساب کتابه معاف کړي. بعضې وخت کې اعلان د معافی وشي، نو بیا ورسره نه د مونځ حساب وشي او نه د روژې حساب وشي، پته نه لګي کم عمل قبلیږي. خو د ټول نه اهم څیز چې د معافی اعلان د الله د طرفه کېږي، د هغې لپاره لومبی شرط او لازمی شرط دا دی چې د کس په کلمه ویلي د الله وحدانیت به مني، د الله د پیغمبري به مني، د الله کتابونه به مني، دا به لازمي. که عقیده خرابه ده نو که دې انسان که عقیده خرابه زه کویم که بالفرض الله مني خو پیغمبر نه مني، لا تشرک بالله. بعضې خلک کوي صرف د الله سره شریک مه ګرځوه، باقي چې نور د هر څه د خوښوي هر څنګه عقیده لري لره که نه وایي. نه، عقیده به صحیح د اهل سنت والجماعت. او اهل سنت والجماعت څه ته ویل کېږي؟ صحابه کرامو او د صحابه کرامو نه بعد چې کوم تابعین تیر شوي دي، د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو عقیده او د تابعینو کوم عقیده د حق بخپله. بعض خلک کوئی صرف په کلمه باندې انسان مسلمانېږي، انور چې عمل دی نور عقیده دي چې هر څنګه. نه، اهم چیز صحیح عقیده ده، هغه د علماو نه معلومات کول دي. صحیح عقیده څه ته وایي؟ ما او تا خو هر څه ته صحیح وایو، خو زما او ستا صحیح ته صحیح نه ویل کېږي. کم ته چې اهل علم دي، پوهه خلک دي، هغوی چې کومې عقیدې ته صحیح ووایي حق به صحیح. نو محترم عارض مې دا کو، حضرت لقمان رحمه الله خپل زوی ته لومبی عقیده ښیي او فرمایي لا تشرک بالله، اے بچیا دا الله سره شریک مه ګرځوه. دا الله سره شریک فصفاتو کې هم چې دا الله صفتونه به ته بندله نه ورکې، دا الله صفت په مخلوق کې چاته نه ورکې. په ذات کې هم شریک نشته، نه به په ذات کې څوک شریک ګرځي او نه به په صفاتو کې څوک شریک ګرځي. لکه څنګه چې مخکینی قومونه تیر شوي دي، بعضو عزیر علیه السلام ته د الله زوی ویلی دی، بعضی حضرت عیسی علیه السلام ته د الله زوی ویلی دی. نو د الله په ذات کې څوک شریک نشته، نه پلار شته، نه مور شته، نه بچی شته. مونږ سورت اخلاص کې وایو لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. نه بره څوک شته، نه لاندې څوک شته په خاندان کې، د هغه نه ماتخت چې بچی دي نشته، اولاد یې نشته. او دویمه خبره چې موږ په سورت اخلاص کې کوو ولم یکن له کفوا احد، الله داسې ذات دی په معاشره کې، په کائنات کې، په دې کې څوک همسر هم نشته.
د الله د مقابله د الله برابر څوک شته دی نه. ما تاسو ته عرض دا وکړو چې د الله په ذات او په صفاتو کې به شریک نه ګرځئ. بعض شرکونه داسې شرکونه دي چې هغه اعتقادي شرک دی، بعضې په شرک کې داسې شرک هم شته چې هغه عملی شرک دی، موږ په عمل سره شرک کوو. غیر الله ته سجده کول یا د غیر الله نه غوښتل کول چې غیر الله به مال سره کی د الله نه غیر، وی دام شرک دی، د شرک کیسه ده. نو که شرک خفی دی هم د ځان ساتل پکار دي، او که علی الاعلان شرک دی دین هم ځان ساتل پکار دي. او الله رب العزت دا غینه بعد فرمای د شرک قباحت ذکر کړي، دا شرک څومره قبیح او څومره بیکار کار دی. نو الله فرمای ان الشرک لظلم عظیم. لقمان علیه السلام خپل بچی ته وایي چې یقینا دا شرک چې دی دا ډیر لوی ظلم دی. یو سړی د شرک په عقیده باندې دی، کدی ډیرم انصاف واله زندگی تیری، ډیر ښکلې زندگی تیری، پس پو باندې غوښې خوري، په پیشوګانو باندې پیس کی، او دارنګي په ځناورانو باندې ښه خوراکونه کوي، چاته لارې جوړوي، چاته اچھا علاجونه کوي. خو چې عقیده خرابه ده دی کافر مشرک، د ده یو عمل هم د الله په دربار کې قبول نه دی. نو الله فرمای ان الشرک لظلم عظیم، دا شرک لوی ظلم دی. علماء کرام د ظلم تعریف دارنګ کوي، فرمای ظلم دی ته ویل کیږي چې یو څیز د څه دپاره وضع شوی دی، ته د دې په ځای د ده نه بل څه کارلی، دې ته شرک، دې ته ظلم وایي. تاسو زمیندار خلک یې زه به درله مثال درکړم. نن استاد محترم به فرمایل ویاسې و خلک په غویي باندې یې وکوي، کوي که نه کوي. خو که یو سړی د غویي په ځای باندې غوی رانیولي و هغه جغه او چیزې پکې اچولي، یا میخې ته یې دغه څیز ور اچولي او په پټي کې پې یې وکوي، نو موږ پښتانه م وایو چې څوک دیرګر ډېر ظلم کوي په غواو څوک، حالانکې دا غوا هم ځناور دی او دا غوایي هم ځناور دی او میخه نور هم په وجود کې غټه ده، خو چې په هغې باندې څوک یې وکوي موږ وایي دا ظلم کوي. وایو که نه وایو؟ دغه رنګې الله رب العزت انسان له کم اندامونه ورکړي دي یا کم صلاحیتونه ورکړي دي، دا دې بې ځایه لګي، دا ظلم دی. الله د لیدلو طاقت ډېرو خلکو له ورکړی، اوس په دې سترګو باندې پکار خدا ده د خپل پلار مخ ته وګوري د عبادت اجر ملاویږي، د خپل مور مخ ته د رحمت په نظر د شفقت په نظر وګوري د عبادت اجر ملاویږي، خپل بیبي ته وګوري د مینې محبت او د رحمت او د شفقت په نظر د صدقې او د اجر ته الله ورکوي، د حج او د عمرې او د صدقې اجر په دې کتو ملاویږي. عالم ته دې وکتل مینې محبت سره الله ورته اجر ورکوي، دغه سترګو نظر دی، دا ته پردې زنانه ته ګوري، دا ظلم دی. د سترګو غلط استعمال دا ظلم دی. دا قرنګي د غوګونو څه دپاره الله درکړي قرآن تلاوت پې واوره،
هغه کارونه چې کوم جایز او حلال دي اگر چې دنیا سره تعلق ساتي نو مزدوري په د پاره پکار راولي غوګونه لاسونه خپې دل دماغ حلال مال ګټل لپاره پکار راولي جایز دي دا اوس ته دی په خلاف شریعت خلاف ته استعماله هغه کارونه چې الله منع کړي ته په هغه کې استعماله دا ظلم دی نو حضرت لقمان رحمه الله خپل بچی ته وایي اے بچیا شرک مکوا شرک ډیر لوی ظلم دی تاسو غون تقریبا اکثر پکې داسې مرګري دي ناس کې چې الله ولد شریک حیات ورکړي الله ولا کور ودانې ورکړي یو عالم د دې تعریف کوي وی سرنګ چې یو نارینه دی او هغه کور کې کور تر اننه وته خپل بیبي ته خیال شو او په دیوال باندې دا ښکارا شوی د گاوند د بلې زنانه د مالګ غواړي یا دې د وړو د خلکو په وخت کې سوډه غواړي نو دا خاونې چې کله ویني نو خپکیږي نه خپکیږي غیرتمند مسلمان به دې خپکیږي زما بیبي د بل په کور ته وې تماشا کوي چې څنګه یو خاوند دا نه غواړي چې زما بیبي دې بل څوک ویني او بل ته محتاجي د بل سره تعلقي دا قرنګ زنانا دا نه غواړي زما خاوند دې بل چا د ګوري حیادار زنانا په دې انتهایی خفه کیږي چې روټه کې درانه وړه غټیم با تکلیفي خو که خاوند د خپل بیبي نه علاوه بل خو رجحاني دا زنانا پړه کې دنه ریجیږي ختميږي په خپل بیا سویل شي یا بني شي ویلي وې څنګه چې انسان خپل محبت دا تقسیمول تیار نه دی دا قرنګي الله خپل محبت تقسیمول ته نه تیار چې الله فرمای ما سره کوم محبت دی زما عبادت کې دا عبادت بل چا سره نه شریک کې دا صدقه بل چا سره نه شریک کې دا مونږ بل چا سره پاره نه کې دا روزه بل خوشالولو د پاره نه کې نو محترم وارد می دا کو چلومبی عقیده خی او د ټول نه اهمه جز د دې وصیتونو او د نصیحت دی ابتدائی یا بنی لا تشرک بالله ان الشرک لظلم عظیم ورپسې آیات کې الله رب العزت د حضرت لقمان رحمه الله دغه خبره لک شانتي پمینس کې بریدي یو بل خبره ذکر کوي الله فرمای ووصينا الانسان بوالديه الله رب العزت د دې زینا د والدینو مقام ذکر کوي الته د الله د باندې پورا کامل عقیده او یقین د الله په ذات او په صفاتو کې بل څوک شریک نه ګرځول د دې تذکره وشوه بیا فرمایي چې د والدینو ګور ډېر لوی مقام دی او دومره لوی مقام دی خصوصا د امور خپل بچي ډېر په تکلیف باندې پیدا کوي ډېر تکالیف په مور باندې راځي الله فرمای حملته امه وهنا على وهن دا مور ډېر تکالیف برداشت کوي خدای نه بعد فرمای چې د مور پلار بګوره ناشکری نه کوي او قدر به کوي شکر به ادا کوي دو دی با خدمت کوي په هر جائز کار کې به دوی څه کوي مرګرتیا کوي خبره به منه ورپسې آیات کې الله پاک فرمای چې ګوره دا څنګه دا چې کله خبره دا
ګناه راشي نو د والدینو په نافرمانۍ کې به د والدینو خبره بیا نه مني. دومره لوی مقام دی. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي چې زه په مانځه ولاړ وي او مور راته آواز کړی وي چې یا محمد صلی الله علیه وسلم وي ما به مونځ مات کړی وي زه مور له ما ځان رسولی وي. د مور دومره لوی مقام دی او حدیث مبارکو کې راځي مور دومره لوی مقام دی چې د خپو د لاندې الله جنت کې ښودلی. د مور خدمت د پلار خدمت جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو حدیث مبارک کې ذکر کوي فرمایي دا مور پلار ستاسو د پاره جنت دروازه ده. تاسو دوی خدمت وکړئ او دوی نه دعاګانې والئ جنت ته به الله داخل کړي. او که دوی نافرمانی مو وکړه دوی مو خفه کړه دا د نه خفه لاړه دنیا نه خدمت مو وله ونه کړ خیال مو ونه ساته. زه خو اکثر دا خبره کوم مونږه بیبي له جوړه راوړو که نه کور وایله چېرته د مور نه هم تپوس کړی چې بیبي تا له کومه جوړه راوړم څنګه رنګ دله راوړم چېرته تپوس مو کړی خپلې بیبي له پیزار راوړو چېرته خپلې مور پیزارو ته مو ګورو که نه غریبه شپږ پیرې ګنډلي په داسې پیزار کې ګرځي. مونږ د بیبي خو مقام شته خو ګورې غټ مقام د مور دی. که د مور نه و تا به دا بیبي څنګه میلاوېده دا خو د مور او د پلار د برکته ته دې ځای ته راغلي الله تا ته وجود درکړه د مور او د پلار نه او نن مونږ مور پلار پرېږدو او واقع محترم وارد مې دا کوو چې سره د دې دومره مقام دی خیال به ساتي احترام به کې ادب به کې خبره به مني. والله فرمایي چې په داسې ځای کې نه داسې ځای کې نه چې کله شرک خبره وکړي کله ته نافرمانۍ خبره وکړي د الله حکم مات کا د پیغمبر طریقه ماته کا دا به نه مني. که تا ته وچی مشرک شه اسلام پرېږده نه به پرېږدي که دا ووایي چې بیبي پرېږده نه پرېږدی به خو که دا ووایي چې اسلام پرېږده بیا به نه پرېږدي. او د هغې باوجود هم فرمایي علما کرام د حدیثو په رڼا کې یو خبره ذکر کوي خلک چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دور کې د هغوی والدین مسلمانان نه وو هغوی هم د خپلو والدینو سره حسن سلوک کو. حسن سلوک دا دی چې خیال به ساتي په یو خبره کې چې د هغوی ړم مات نشي خفم نشي او یو کار سم دی هغه مو شي. بعض وخت کې مونږ یو سم کار یي په داسې طریقه باندې وکړو چې مور پلار پې خفه کړو نو هغوی خفه کول هم نه دي پکار. ځکه د الله رب العزت قرآن کې فرمایي ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما دی والدینو ته اف قدرې مه کوئ ولا تنهرهما او مه به رټئ به هم نه سپکې سپور ستغې مو ته مه وایئ. خو یو کار د کولو دی چې هغه جایز دی او مور پلار د حکم وکړي نو هغه به لازمي کوي. یو کار شرعا ممنوع دی منع دی او والدین دا یې حکم وکړي هغه منل نه دي پکار بلکې په دې کې نافرمانی کول لازمي دي. دا داسې وخت کې د دغه مور پلار نافرمانی بیا پکار ده چې کله د الله نافرمانی راشي او د مخلوق نافرمانی راشي. لا طاعت المخلوق فی معصیت خالق فرمایي چې کله یو خوا مشر دی مخلوقاتو کې چې هر څوک پلار دی مور دا مشرور دی تر دی مخلوقاتو کې هر څوک چې راغله هغه ته یو حکم کوي
بل هو یو حکم د الله کوي د الله حکم به مني او د مشر حکم به بیا پرېږدي ځکه دواړو خپل منځ کې مقابله رااله چې کوم حکم د الله دی بیا به هغه مني محترمو لومبي وصیت الله رب العزت چې کوم د لقمان رحمه الله حضرت لقمان رحمه الله ذکر کړی دی هغه دا دی چې د شرک نه ځان ساته شرک ډېر لوی ظلم دی لویه ګناه ده کوم انسان په شرک باندې دنیا نه لاړ الله رب العزت د بخشش نه کوي کوم انسان په بد عمله دنیا نه لاړ کیدی شي د الله رحیم او غفور رحیم ذات دی الله یې وبخي خو عقیده خپل صحیح ساتل پکار دی الله رب العزت موږ تاسو ته په خبرو باندې عمل لا نصیب کی پاک پروردگار زموږ استاد ټول صحیح عقیده نصیب کی دعا وکړه اللهم صل علی سیدنا محمد مبارک رب زموږ ګناهونه معاف کړي رب ټول امت محمدی ګناهونه معاف کړي رب زموږ صحیح عقیده نصیب کړي رب صحیح نظریه مو نصیب کړي صحیح اعمال مو نصیب کړي زموږ د والدینو رب کم وفات شوی دي چا والدین رب مغفرت نصیب کړي مور پلار وفات شوی دي مغفرت نصیب کړي یا نیکونه وفات شوی دي رب مغفرت نصیب کړي د دې امت څومره مسلمانان رب وفات شوی دي مغفرت رب ته نصیب کړي رب څومره مسلمانان بیماران دي رب والدین دي کرونه خويندې دي حسن والد سے والد دوانه بیماران دي دعا وته کې الله پاک ته صحت کامله عاجله مستمره دائما نصیب کړي خپلم بیمارې الله پاک دې راته ټول عمر بیمارانو سره رب ماته ټول ته رب ته صحت کامله عاجله مستمره نصیب کړي رب زمون دنیا او د آخرت خوشاله نصیب کړي خپل میس کې مو اتفاق او اتحاد نصیب کړي د جنگ جګړو نه رب بغض نه کینې نه حسد نه رب د بی ادبۍ نه د بی حرمتۍ نه رب دین مونږ ټول محفوظ وساتي رب دا مسجد په دین باندې آباد کړي د درس او تدریس باندې رب ته آباد کړي ماشومان کوم دلته سبقونه وي رب ته خپل قرآن وین کې جوړ کې حافظان او عالمان دا بچي جوړ کې رب کم مشران خپل بچی را لېږي رب ته دا را لېږل دا دومره خواري ورسره کړي رب ته په دې باندې د آخرت د نجات ذریعه وګرځي رب زموږ دنیا او آخرت ښایسته کړي وصلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.